دا هغه نه پسې پټولو کې سلوري په ماکر دی پټولو کې دا سلوري په ماکر په مې په 24 غنټو کې اته شاپی وایي دا سلوري په ماکر دی ځاسته مې ډیر زیاتې کله ما نه مله ما نه او دا ما په دې کې خپل یونس کلی نه نه کلی نه خلکو د مینا ستار دی دا د ګوجان راغلی دا سواله نو دا مې ختمه کړل دا ګرمي ختمي کې نه اصل کې ان یو منجات دے کر داغي بارک پارٹی زم دسو کلا دا دا پیغام ورکی یو منجات بارک زم من پارٹی دا بس صد ور سلام څنګه چلے اس تیار ده خیر قربان دي خیر سره ها دا با پس کی گرل کی تیار کی خدمت سره خدمت کوم نه ده خدمت شو دا مونږ بو سجی کم فش تیاری کی آئی کہ بعد ایک ہا یونس بھائی دا وای کہ دا پاس ایک دی کنا ذائقے دا پارا بس سم سم کٹ کنو اسو سو پدی کیو سی گدو او ویجی بک باندې نو لاجبی وینځل لیک می درې کې دی شنو مډیو کې کنه یا سلام علیکم تکلا شیا نو په وړه دغه پاس په فروره ما دی جوړی یاست فروره مرګ آزو باربیکیو روان دی سټیج باربیکیو سم سم پہ کیا دریما لگی تیار شو دخه اور کو شو شو روټه دا په 3 سم کچا دی وامه دا مرګ دا ډګر دی شو ټولې ساتي کې دې لپاره